رسول الله صلى الله عليه وسلم يزل صحابوته فرميل وَالْإِذَا مَرَرْتُمْ بِرِيَاضِ الْجَنَّةِ فَارْتَعُوا فِيهَا کل جی تاسی په دنیا کی د جنت په باغونو باندې تیرے گئی نو خپ کی وسرے گئی او خپ عدت حاصل گئی نو صحابه کرام رضوان الله تعالی علیہم مجمعین خو فکر من خلقو نبی علیہ السلام تو د الله پیغمبر ما ریاض الجنه په دنیا کې د جنت باغونه کم ځای دي او د جنت باغونه څه شی دي نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایي چې مجالس الذکر د الله رب العالمین د یاد مجلسونه چې په کوم مجلس کې الله یادیږي او د الله ذکر کیږي دا په دنیا کې د جنت باغونه دي او د الله رب العالمین د یاد د ټولو نه بهترین ذریعہ هغه د قران زده کول او قران نور ته خودل دي کته دا تپوس کې چې بهترین ذکر کم یو دی نو تا ته جواب دا ملاویږي چې بهترین ذکر د قران مجید تلاوت دی د قران الفاظ زده کول دي د قران معنا زده کول دي په دې کې سوچ او تدبر او فکر کول دي دا نور ته خودل دي د دې د نظام د قیام د پاره او د دې د حکومت د قائمولو د پاره هلې ځلې کول دا بهترین ذکر دی او په قران مجید کې وته الله تعالی ذکر ویل هم دی چې هاذا ذکر د قران مجید د الله رب العالمین د یاد د ټولو نه بهترین ذریعہ ده کته چې الله ته نږدې شم نو د قران سره خپل تعلق او رشته به مضبوطول پکاري او تاسو به د علماو نه اوریدلی چې امام احمد بن حنبل رحمه الله وی ما الله په خوب کې سلویخ کرته نم ډیر لیدلې ده علماء ناس دي دا په دې قندهار کې عالم تر شوی مولانا عبد الله قنداری هغه په شرح العقائد باندې یو کتاب دی په دې شرح دغه لیکلې حاشیه نو ما ته یاد دي مونږ د شیخ احسان الله خالص ابن شرقائد ویو نو هغه به مونږ باندې لازم کړی ویل د حاشیه په ټولې ګوري او زمونږ نبی ته پوښتنه کوم نو هغه عبارت ما ته وسم یاد دی چې عبد الله قنداری صاحب لیکلی دي په دې غاړه په دې حاشیه باندې چې وجوز اهل التعبیر رؤیه الله فی المنام مطلقا د تعبیر علما چې هغه د تعبیر علم الله ورکړی دی دا غي په دې خبره باندې اتفاق دی چې الله په خوب کې لیدلای شي ځکه امام احمد بن حنبل رحمه الله وایي ما الله د سلویغ ظلو نه زیات په خوب کې لیدلی دی او ما به تپوس کوو چې الله ته د بنده په څه باندې ډیر نږدې کیږي نو وی جواب بداو چې بنده ما ته د قرآن په تلاوت باندې ډیر زیات نږدې کیږي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابو ته فرمایل چې د الله د یاد مجلسونه په دنیا کې دا د جنت باغونه دي نو په دې مجلسونو چې تیرېږي نو خالی جولې مې تیرېږي خالی لاسونه مې تیرېږي په دې مجلس کې کینې چې الله دې دا جولې د خیر نه ډکېږي نو تاسو په دې مجلس کې ناز دي چې دا ډېر اوچت مجلس دی په دې مجلس کې چې څومره ډېر ټیم تیر کین وخت قیمتي کو وخت ضایع نه کو او په دې مجلس کې الله هر چاله د ناس ته توفیق هم نور کوي وره ډېر اوچت مجلس دی د الله د دین د زده کړې مجلس د نبی صلی الله علیه وسلم صحابي دی ابو ذر رضی الله تعالی عنہ په صحابه کرامو کې ام ملنګ صحابي ابو ذر رضی الله تعالی عنہ د خیر په حاصلولو کې ډیر زیات حریصو چې زه ډیر نیکی حاصل کوم او ډیر نیک اعمال وکم یو ملنګ سره یو نبی صلی الله علیه وسلم ته ازلو فرمایل ویل یا ابا ذر ابو ذر یو د خیر کار د تنه خیمه چې ډیر نیکی دل په الله درکې او ډیر اجر دل په درکې او د الله پیغمبر ولینا نبی صلی الله علیه وسلم ته فرمایل ویل ته چې د خپل کور نه په دین نیت وزي چې د الله رب العالمین د کتاب یو آیت زده کی یو مختصر آیت الرحمن یو مختصر آیت د قران علم القران یو مختصر آیت ته خلق الانسان دا بل آیت ته
یو مختصر آیت اجدا کی نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمائی اللہ و دمر اجر در کئی خیر لک من ان تصلی مئۃ رکعہ طلب اللہ د سل رکعات نفل نم سوا اجر در کئی سل رکعات نفل سو کولیش خود اللہ د کتاب یو مختصر آیت دی اجدا کو اللہ بد سل رکعات نفل نم سوا اجر در کی او بیو تو فرمائی چې کته په دین نیت د خپل کور نه بهر شي چې دې زیته مجلس لزمه چې د الله د دین یو مسله یې زده کم د الله د دین یو باب یې زده کم یو مسله یې زده کم نو خیر لک من ان تصلی الف رکعه تنه به الله د زرو رکعات نفل نم سوا اجر درکې تاسو په ایمان وای یو سره چې شپه ورځ ودرېږي او ورو دمه پکې نه کوي او مسلسل منځ کې نو زر رکعات به وکي دا ډېر ګران کار دی ګورې و نبی علیہ الصلوۃ والسلام انتہائی مختصر عمل او دومره ډیر اجر د الله د کتاب یو آیت از د کول نو چې یو آیت از د کول دومره اجر ده نو چې چا ټول قران لوستي دل به الله سومره اجر ورکي د سومره اوچت مقام ده حدیث کې راځي رسول الله علیه الصلاۃ والسلام یو ځل فرمایل چې من قرأ حرفا من کتاب الله فله بها حسنه چا د الله د کتاب یو حرف از د کو دل با اللہ پا دی بن یو نیکی ورکی خود اللہ یو نیکی دی سی نئی الحسنة بعشر امثالها یو پا لسے اللہ ورکی یو نیکی دی وکلا تو لسنے کو اجر با اللہ درکی او بے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نور وضاحتم او فرمایا چی لا اقول الف لام میم حرف دانویم چگنی چا الف لام میم ازدک گنی یو حرف ازدک نا بل الف حرف ولام حرف ومیم حرف الف زان لا حرف دے لام زان لا حرف دے میم زان لا حرف دے چې چا صرف الف لام میم از دک الله به دیرش نه کوي ور کوي نو چې دا ټول قران از د کړه دل به الله سمره نه کوي ور کوي به حساب نه کوي بول الله تعالی ور کوي نو تاسو د الله رب العالمین د دین د از د کړه په مجلس کې ناشته او د دې مجلسونو مخه تا کوي جواب هم بګي مغوړی جر مات خو جواب شوی او مات نو شوی اکثر د ختم نه پس به د مولوی صاحب نه خلک ګلیم کوي یره جوی ختم وشو او تاړو موږ ته جواب نه وکړي دا خو نه کوي کار دی بده کې خو جواب ته ضرورت نشته چې کوم ځکه ختم او بزان ورسوا چې د الله د دین یو سو مسلې زد کی ډېر لوی خیر به ځان سره ویس او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی که نور ته اسم ملاو نشي نو په دې مجلس کې دعاګانی کیږي دعاګانی او دا دعاګانی الله خامخا قبلای لا یشقى جلیسهم نبی علیہ السلام وای د دې خلکو سچې اس په دې لار تیریږي او راستون شي د ذکر په نیتم نه ناشته خو الله به بیا هم خالی لاس نه واپس کوي خالی جولې به نه واپس کوي جولې کې به خامخا خیر پرې وځي عزت مندو د دې وجه نه د قران چې چا از دک نو الله ډېر لوی مقام ورکوي ډېر اوچته مرتبه ورکوي ډېر لوی عزت الله تعالی دې انسان له ورکوي او حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې د قیامت په ورځ باندې بوت الله فرمائی چې اقرا ورتقی قران لولا او د جنت کې چې الله ستاده پر کم مقامات تیار کړی دي کوم اوچته مرتبه ستاده پر تیار کړی دي درجات دي د جنت نو په دې درجو باندې خیجا او فإن منزلک عند آخر آیت تقرأها چې تا تر څو قرآن نه ختم کړی نو ته به د جنت کې پورته روانې الله به د مرتبه اوچتوي پورته به روانې تر څو چې د آخرنۍ آیت نه لوستې دومره اوچت مقام دی او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا خو بچی دی خو مور او پلار له به الله دومره اوچت مقام ورکي زموږ په دې علاقه کې یو مولوی صاحب دی هغه ډېر په پښتو کې د حدیث مطلب بیانوي هغه وایي تاسو چېرته اورېدلی دي چې په دنیا کې د چا زوی عالم شوی دی یا زوی حافظ شوی دی او د زوی په ځای باندې ول پلار ته پټکې والی د ستربندي ول کړي او چېرته داسې مې اورېدلی دي چې د چا لور عالمه شوی ده فاضله شوی ده او د هغې مور ته څادر ور په سر کړی نو پټیو ته په سر کړي وایي دا ولې وایي دا ځکه چې د دې مور او پلار د ستربندي الله د قیامت ورځې ته پرېښې ده چې د قیامت په ورځ باندې على رؤوس الخلائق دا ادم علیہ الصلات والسلام نواله د قیامت پوری دا ټول انسانان به حاضری انبیاء صدیقین شهدا اولنی او اخرنی او ستان خپل خپلوان دوستان خزه بچی د ټولو په مخ کې به الله تعالی ته یو ډیر اوچت مقام درکې نبی علیہ السلام وی الله بده ستا جنور پسر کی
داسې پټکی به الله ور په سر کې چې دغه رڼا بدن ور درنا نم ډېری قیامت به د ټوله دنیا نشي پوره کوله د بسمره د خوشاله مقامي د قیامت هغه عزت هم ډېر اوچت عزت ته او د قیامت هغه شرمندگی او رسوایی هغه ډېر زیات خطرناک ده ګوره نو الله رب العالمین دې دې ماشومانو د خپل کتاب په زده کولو چې الله کم اجر خپل بنده ته ورکوي الله دې دیو ته نصیب کی او د خپل کتاب زده کوونکي مور او پلار ته چې الله کم اجر ورکوي الله دې دیو ولدینو ته نصیب کی او د دې استاد او استادان چې څومره دي الله دې دغه په عمرونو کې خیر او برکت واچي او استاد چې د جمعات دی الله په خپل دین باندې آباد کی محترمو نن زما د خلکو توجه د دنیا د علم ته ډیره زیاته ده او اکثر خلک وی بچی می تعلیم ډیر زیات کړی دی خو پلار نه پیژني مور نه پیژني الله او رسول نه پیژني نو دا خبر غلط ده چې تعلیم نشته دی شیخ صاحب ناز د امام بخاری رحمه الله په خپل صحیح کې او باب قائم کړی دی چې باب رفع العلم باب دې په بیان د هغه احادیثو کې چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی دي چې قیامت ته نږدې به علم پورته شي او به حدیث ذکر کړی دي چې الله به د علم داسې نه پورته کوي چې د انسانانو د زړونو به وباسي وسته به پورته شي نه حق پرسته ربانیین علما الله والا خلق دا به وفات شي نو چې عالم وفات شي خو علم د ځان سره رشته قبر ته ویشي که نه نو اتخذ الناس رؤوسا جهالا خلق به په جاهلانو پسې روان شي یعنی د فتوا د پاره به خلق یعنی نوم به د ملا پروت وي او ی به جاهل پوهیږي به نه نو خلک به په هغې پسې ور روان شي نو به علم او فتوی ورکوي افتو بغیر علم فضلوا واضلوا نو د دین علم کم شوی دی خو دنیا علم خو نور هم سوا شوی دی هر سړی ښه تکړه دی په دنیا کې او دنیا د پاره موږ پیسې هم لګو او ډېرې منډې ترلې هم وو ځان هم ستړی کوو دنیا د علم د پاره خو ډاکټر لکه ورشي نو دې مجلس کې ډاکټران ناشتي پیشګي معذرت غواړم خو ډاکټر لږ ورشي نو خلک ته سر ټکی یره جی وی اول چې ورشي نو زر روپۍ او پنځه سو روپۍ دنه پیسلی او بیا دا خو د زمونږ د لوکل نږدې ډاکټرانو یادو ما چې کته به څومره ځین بیا ډاکټر فیس رو سیوا کی او نمبر چیرته ملاویږي میش به ځنه ډاکټر ته انتظار کوي ځین ته به دوه میاشتې انتظار کوي او بیا چې هلته ډاکټر سره ملاو شي نو داسې ټیسټونه به ته ولیږي چې د هغې به ضرورت هم نه وي خو د پیسو د حاصلولو دپاره تا ته به غیر ضروري ټیسټونه ولیږي دا ټیسټ وکړه دا وکړه دا وکړه هغې ته به ضرورت نه وي خا بیا به تا چې کله دوایانې لیکي نو دوایانې به تا کمپنۍ والا ټارګیټ ورکړی شي دا دوایانې که ته ماله خرڅې کړي نو زه به تا له پلانی چې کې بنګله والم پلانی قسم ګاړی بله والم پلانی ملک ته به دې ولیږم نو دې دغه ټارګیټ د پوره کولو دپاره مریض ته غیر ضروري دوایانې لیکي نو دا خو تعلیم یافته دی او بلکې اعلی تعلیم یافته ته مونږ ویو کنه اعلی تعلیم یافته نو ته شکار ولې کوي دا ځکه کوي چې تعلیم سره تربیت نشته وي ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تعلیم سره سره د صحابو تربیت کړه وګوره نو تعلیم شته خو تربیت نشته که تربیت د ډاکټر شوی وي زما ورور د ډاکټر هغه ځل ما ته ویل چې موږ له بده علاج باندې الله اجر راکوي که نه بیا راکوي نو ما که داسې چړې هم تیرې کړی وي خو اجر برانه ویني نه او که تاسو دا ډاکټري د عبادت په نیت باندې کوله خلک ملالول نه ظلم زیاتی هم نه کوو نو ته به د خلکو خدمت کوې تا ته به خپل پیس هم ملاویږي ته به خپلې دوایان هم خرڅې خو تا له به الله د عبادت اجر درکوي الله به دنه خوشحاله شي او دا مریض چې تا له راشي که نه دا غریب خو محتاج وي او دی په دې ټولو حواسو الله ته متوجه نو که په دې وخت کې تا د خدمت وکړو ده ته د زړه نه دعا وخته نو په ایمان یې وایي الله به یې دنیا او آخرت سم نه کړي خو تعلیم شته خو تعلیم سره سره تربیت نشته او تربیت چې ملاویږي هغه د الله په دې کتاب نه ملاویږي د رسول الله علیه الصلاۃ والسلام د احادیثو نه ملاویږي څه څیزونه داسې چې د هغې سره بل څیز نه وي نو هغه کار نه کوي ګوره ګوره دا سترګې دي الله موږ لره کړې دي دا سترګې به اله کار کوي چې دې سره بار رڼا ملګري شي چې رڼا سره نشته نو ستا دا سترګې کار نه کوي ته په بلستان کې د شپې سر پټ کا او لیټونه بند کا او بیا ځان ته مخې ته د الله سوخو ځم په نظر به ته راځي نه سترګې خو هغه شان ته غړېږي سترګې دشته دی نظر هم پکې دی او کار ولې نه کوي ځکه چې رڼا سره نشته
دا غوګونه کار کوي دا اورېده کوي، خو چې دې سره هوا ملګري چې هوا ورسره نه وي دا غوګونه یې سم نه اوري. ګاډي ته وخیژه، ځان پسې شیشه وخیژوه، نو بار به ته سړی نارې وي خو ستا څه بس نه اوري. ولې؟ ځکه هوا بنده شوه کنه. نو چې هوا بنده شو غوګونه دې شته دی، هغه غوګونه دي خو ټیک ټاک دي، خو هوا بنده شو نو ستا غوګونه اوس ته اورېم نه. د دې تعلیم سره چې تربیت نه وي ملګری شوی عزتمندو، نو ګورې دا چاته لار نه ښیي تش د تعلیم او هدایتو سره نه وي ملګری شوی. د قرآن او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تعلیماتو په شکل کې دا چاته ګورې هدایت نه شي، یوازې تش تعلیم نه دی کافي. تېر روز کې دلته یو ایس ایچ او ما ته ټلیفون وکړو، ویل زه کور ته لاړم او ویل سار مې چیس کله، ویل ښځې مې په ریډیو باندې درس لګولی و، ویل په هغه ورځ باندې تا د حلال و حرامو خبرې کولې، ویل ما هغه درس واورېد غوږ مو ته یخې او یخې، ویل چې څنګه را پاڅېدم، ویل ښځې ته مې وی چې د اوسه پورې مې څومره حرام کړي دي، بس د نن نه پس ختم، نور به حرام نه کوم، په دې شته باندې به کوشش کوم چې دا حقونه خپلو حقدارو ته ورسوم حتی الوسه، او نور بس د نن نه پس مې د حرامو نه توبه شوه. نو ما ته وی چې د حرامو نه خو مې توبه ایستې ده، خو اوس داسې چلو که زمونږ د خلک عجیبه خبرې کوي که نه، و یاره جی وایي د ډېرو مولیانو د لمن نه مې سر لاندې که خو یې څه مزه نه کوي، وایي ته راله زه وځي پناه که چې زما پروموشن وشي، مخکې لاړ شم او دعا راته وکړه. نو بس ما ورته مې ټیک ته بس دعا به ته کوم، الله دې ترقي درکړي. بیا راته یو هفته پس ټلیفون وکړو، ویل زه زه خو ډی ایس پی شوم، مول مبارکي ورله، ما ورته مې یو خبره ته کوم. ملګرو چېرته ذهن ته داره نه شي چې دا پلانې خو داسې رسېدلی دی، او بس دعا راته وکړه ډایرکټ قبوله شوه. مال دا وجه نه ده ګورې، دا ته اصل کې حرام کول او حرامو دې مخه بنده کړې وه، او چې کله یې د حرامو نه توبه وویسته الله دې مخه کلاو کړه. زمونږ د خلکو یاره جی وایي مخه مې بنده ده، مخه بنده نه وي. دا کله کله انسان ته د ګناه سزا ملاوېږي. زمونږ خدا خیال ده چې مونږ څومره ګناهونه کوو نو سزا به صرف په آخرت کې ملاوېږي، دا غلطه خبره ده ګورې. د ځینو ګناهونو سزا انسان ته په دنیا کې هم ملاوېږي. عدل و انصاف صرف حشر پہ موقوف نہیں اور زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی ہے. کل کل انسان تو گناہ سزا پہ دنیا کے ملاوش دامخ جزمنگ بندی کے نا تا تو گناہ ہو جائی، اور کل کل منگ تو گناہ وڑخ کاری خواہد اللہ پنج ڈیر غٹ گنائی نیکی رہتا، کل وڑخ کاری خود اللہ پنج ڈیر غٹ نیکی آگا ڈیر اجر پہ اللہ تعالیٰ اور گئی نظر کا خوئی کہنا چلا تحقرن من المعروف شیئن، گنام وڑم گنا اور نیکیم وڑم گنا، بس چې نیکی ته ملاوېدله بس تغیر حاصلولو کوشش پکار، هغې د کولو کوشش پکار دی، او چې ګناهی نوم و که نه نو که وړه وو که غټه وو د هغې نه ځان ساتل پکار دی. نو زما د خبرې مطلب دا و چې کامیابی په دې کې دا چې موږ د دنیا د تعلیم سره سره د الله رب العالمین د دین د تعلیم هم حاصل کړو. دا به څومره خوند کوي چې یو بهترین ډاکټر هم دی خو د دې سره یو بهترین عالم هم دی، دی د الله د دین او د شریعت نه هم خبر دی، نو دی چې علاج کوي په لاسو کې بې شفا نه وي، د دنه مو معاشري ته خیر نه ملوي. او دا به څومره خوند کوي چې ستا یو بچی دی او هغه انجینیر هم دی خو د هغې سره سره بهترین عالم دی د قرآن، دا به څومره خوند کوي. ما احسن الدین و دنیا اذا اجتمع، دا څومره خوند کوي چې دین او دنیا په یو انسان کې راجم شي دواړه، دیندار هم دی او دنیا مو سره ده، څومره خوند کوي. دا صحابه خو تقریبانه نو ټول، او په دې اوله کې غربت او فقر و، بیا خو دومره مالداره شو چې د هغې سړی د مالونو حساب نه شي کولی، دومره مالداره شو. په ازارت الخفا کې د شاوري الله رحمه الله د عثمان رضی الله تعالی د زمانی عجیب غریب حساب کتاب را جمع کړی دی چې یو مسلمان ته به سالانه د بیت المال نه څومره پیسې ملاوي دي، په اربون روپۍ به یو مسلمان ته ملاوي دي سالانه د سرکار د طرف نه، دومره صحابه مالدار شوي وو. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه دغه باره کې علما لیکي دي سیرت چې دومره سره و سپین به سره وو چې په کال کې به یو ځل رویسته او د خرو قچر به د پاسه وګرځول چې زنګ دل ریشي، خو دومره مال به وجود یو ځلې روجنی ولې او کور ته راغې، او تاسو خو د عربو د ګرمۍ پتر څومره ګرم موسمي، او ظاهره خبره د مالدارو نو په کور کې ورته دوه درې قسمه خوراکونه یې ښځې کېښودل په روژه ماتي کې. نو هغه خوراکونو ته چې وکتل نو خپل زړه ملګري وریاد شو. مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه د هغه صحابي و چې د مور او پلار داسې په ناز غټ کړی او داسې په ناز چې مکې ته به کومې ښې کپړې رالی نو اول به مصعب رضی الله تعالی عنه اغوستلی،
کم قیمتی او فاخر عطر برال نو اغه عطر بول دی استعمال اول خو خوراک براغه ول بدکو خود رسول الله علیه السلام په ملګرتیا کې غر سره پرې خودل. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه وی زما ملګری مصعب ابن عمر خو چې کله شهید شو نو دومره کپڑے نوی چې دغه بدن به موږ پټ کړی وی چې خپې به مول پټ کړل سر به ښکارا شو چې سر به مول پټ کړ خپې به ښکارا شوې نبی علیہ السلام مل سر پټ کړي په دې خپو منول واخه کېده وی په داسې حالت کې دنیا نه تلی دی زه خو دغه نخنې ما ته دا ولې دومره خوراکونه پراته دي مخې ته او جړلی او دا آیت تلاوت یې کوو چې هسې نه چې قیامت کې الله ما ته ووایي چ اذهبتم تو کافر ته چې الله وی چې اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا اسې نه چې ما ته ووایي چې عمس عبدالرحمن تا خو خپل نعمتونه په دنیا کې خوړلي تا ته خپل هر څه میلاو شوي دي وږی تږی پاسید روژه هم ماته نه کړ دنیا وسره خو دنیا د آخرت نه نو غافله کړي د الله نه نو غافله کړي. عثمان ابن عفان رضی الله تعالی عنہ د پیغمبر علیه السلام زوم او د نبی علیه السلام دو نونه یو په نکاح کې وی چې یو وفات شو بل یې ول ورکړه د حیا نه ډک انسان شهید مظلوم عثمان رضی الله تعالی عنہ دومره مالدار او چې په تبوک کې دومره صدقه کړې وه چې نبی علیه السلام اعلان وکړ الما زر عثمان ما عمل بعد اليوم عثمان په پیسو د الله نه جنت واغست دومره صدقه وکړه. عثمان رضی الله عنہ به چې کله د قبر په غاړه ودرید که نه نو وی دومره به یې وژړل چې دا ږیره به لمده شوه او ویل چا به ورته وویل چې ګوره د جنت تذکرې کېږي د جهنم تذکرې کېږي دومره نه جاړې او چې قبر خواله راشي دومره جاړې ویل هغه به وي چې ما د خپل محبوب صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دي چې القبر روزة من ریاض الجنة او حفرة من حفر النيران دا قبر داسې ګړه نه ده ګورې دا یا د جنت د باغونو نه یو باغ دی یا د جهنم د کندو نه یوه کنده ده. دنیا وسره خو دنیا د الله نه نه دي غافله کړې ګورې زمونږ بدقسمتی دا ده چې څوک لږې شان پیسې پیدا کی بس بیت الله یری په خوشحالۍ کې خو تاړو الله ور یادیږي نه نو چې بیا الله را ونیسي نو بیا به مولانو پسې ګرځي وظیفې راله راکړه وظیفه راکړه جی وایي کار مې ګډوډ دی نو هلکه تا ونه چې خوشحالي راغلې حکم دې الله یاد کړی و د الله پیغمبر خو فرمایي صلی الله علیه وسلم چې تعرف الی الله فی الرخاء یعرفک فی الشده الله ته په خوشحالۍ کې ځان ورو پیژنه چې الله تاره باندې خوشحالي راوسته زه په دې خوشحالۍ کې ستا بندې یم ستا د بندګۍ اظهار کوم ستا نه فرمانی نه کوم الله صحت دې راکړی دی ځواني دې راکړی ده طاقت دې راکړی دی مال دې راکړی دی خو الله زه بیا هم ستا بندې یم ستا نه فرمانی نه کوم نو چې بیا د باندې سخته راله که نه ته بیا صرف لاس پورته کا چې ستا آواز ډایرک عرش ته رسي که نه رسي خو هم په خوشحالۍ کې الله نه پیژنو نو چې غم راباندې راشي نو بیا پر یادونه کوو خو الله هم دعاګانې نه قبلوي نو په غم او په خوشحالۍ کې په صحت او په بیمارۍ کې په هر حالت کې چې موږ د الله بندگان جوړ شو په خپل هم د الله دین زده کو او خپلو بچو ته هم د الله دین وښیو الله یې د عمل کولو توفیق راکړي. محمد ابراهیم محمدی.